اصلا دا کوم حالات چې تیر شو د دې په اړه خاص تدابیر په مخنی ولسوی دي چې همدا اوس په هغه نقطو کې چې اسیب پذیر نقطې دي په څلور طرفه د خپله د هوایي ډګر په هغه ځایو کې پوستې افراز شوي دي او په زمین کې متوترې ګزمې موجودې دي حالت د کمینونو موجود ده امنیتی ساحه پر خصوی لکه د امنیتی پرسنل په شمیر کې څنګه توپیر راغلی دی بالکل مونږه امنیتی ساحه نور هم غټه کړله او ومغزوله هم څلورو طرفو ته هم شمال جنوب شرق غرب ته ساحه مو غټه کړله او په دې کې هغه نقطې چې لازمه وه هغه زمونږ د ملي اردو بیدارو قوتو ونیولې چې هغه د دوی دنده وه او هغه چې د خلکو په منځ کې یا د کلو په منځ کې ایجاب د دې کوله چې پوستې باید افراز شي هغه ملي پولیس هلته ځای په ځای شوه ملي او سرحدي پولیس ځای په ځای شوه ډاډ ورکوي چې بیا به دا ډول حملې نه تکرارېږي زمونږ د قوتو ترمنځ همغږي ډېره ښه شوې ده او مونږ خاص تدابیر هم په دغه منوال ورته نیولي دي ان شاء الله الرحمن زه خپل هیوادوالو ته ډاډ ورکوم چې دا د فیبر دشمن دي مجال پیدا نه کی چې کوم عمل تر سره کی حقیر صد به د روسي پیښه په کتو زیانونه څونه و څونه زیان و اوشته هوای د ګرته الوتکو ته څونه زیان اوشته که په دې اړه معلومات ورکړئ اوریدونکو ته تاسو ته بهتره معلومه ده چې هغه نقطه چې کوم عمل کې اجرا شوی و هغه نقطه مربوط د ملي اردو هوایي قوتو مربوط کیږي ولی دومره ویلی سم چې طبیعي ده په جنگ کې زیان موجود وي ولی په هغه اندازه چې زیان باید رسیدلی و نه ده رسیدلی وروستۍ حادثې چې وسولی او د نامنې ځینې پېښې چې وې دې پر ځینو نړیوالو شرکتونو نړیوالو پروازونو باندې هم تاثیر وکړي او حتی داسې وویل شول چې ایر انډیا او د هند سپایس جیټ شرکتونو افغانستان ته خپل هغه معمولي پروازونه وځنډوله دا مشکل تر کوم حده پورې فعلا موجود دی آیا ستونزه حل شوې ده نور شرکتونه هم داسې کوم پلان لري چې دوی کابل ته یا مجموع کې افغانستان خپل پروازونه وځنډوي که څنګه تر کوم ځایه پورې چې زه پوهیږم دا یو افواد دي او اکثرا د بعضو خلکو نه چې نفع لري دا نشر کیږي ولی زه دا ردوم ځکه عملا زه په هماغه ورځ چې دغه انتحار چیان هغه لوړ پوړي جګ پوړي هغه ته ننوتلي وو تعمیر ته زه په داخل د رمپ کې ناست وم چې یو الوتکه د یوه شرکت په هوایي ډګر باندې خپل الوتنه کوله یعنی د دې انتظار یې درلودله چې کله چې جنګ آرام شي عادي خپل نشست اجرا کړي دوی اواخوا دي چې په افغانستان کې افغانستان ته تګ و راتګ ولري